دين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لتفسير أو لترجمة بدرس كي منغا بسورة الحجر كي لجاو بسوار لسما سيبارة كي سورة الحجر أو سورة الحجر كي منغا بينزيشتم نمبر آيات ترسيدليو بدي أولاني آياتونو كي الله سبحانه وتعالى د مشرکانو اغزد او عناد بیان کو چې دوی د ایمان چې نه راوړي او د الله د نښو نه انکار کوي منکر دي، نو د هغې لویه وجه د دوی اغزد او عناد دی د الله د دین سره، د الله د پیغمبرانو سره. په دې اولني ایتونو کې الله سبحانه وتعالی د قرآن کریم حقانیت هم بیان کو او دا خبر واضح کړی چې د قرآن حفاظت الله سبحانه وتعالی په خپله ذمه اخیستی دی. دغه شان په دې اولني ایتونو کې الله سبحانه وتعالی د خپل قدرت بازنخې بیان کړي چې په هغې کې دا اسمان دی، د اسمان د ښایست دی او بیا دا ځمکه ده او په دې ځمکه کې د اوبه دي، د اسمان نه د اوبه راورول. او بیا الله سبحانه وتعالی دا خبر وکړه چې وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون، او جون ورکول او بیا مرګ ورکول د الله کار دی او الله سبحانه وتعالی د دې هر څه آخري مالک دی. اوس د دې نه بعد الله سبحانه وتعالی د خپل قدرت هغه نښې او د هغې هغه بیان جاري ساتي. یو خو د الله د قدرت نښه ده او بل دا چې د مکې مشرکانو به د دې نه انکار کو او دا به وي چې الله موږ په دویم پیر نشي راپاسولی. نو په دې ایتونو کې الله سبحانه وتعالی دلیل ذکر کوي چې زه هغه ذات یم چې ما د خټې نه آدم علیه السلام پیدا کړی دی. نو چې زه آدم علیه السلام د خټې نه پیدا کولی شم، نو یقینا دوباره راژوندي کول او د محشر میدان ته دا خلک راوسته د الله ته څه ګران نه دي. شپږشتم نمبر آیت کې الله سبحانه وتعالی وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ولقد خلقنا الانسان او یقینا پیدا کړی دی موږ انسان من صلصال من حمأ مسنون د کړنګېدونکې خټې زړې شوې نه ده. الله و یقینا ما انسان پیدا کړی دی د هغه خټې نه چې هغه کړنګېدونکې ده. من حمأ مسنون به د هغه خټې نه چې هغه زړه شوې ده. سلسال په عربی کې هغه خټې ته ویل کېږي چې دومره پرتۍ وچه شي نو بیا کړنګ کوي، دې ته په عربی کې سلسال ویل کېږي. بیا په هغې کې د کړنګ آواز پیدا کېږي. حمأ هغه من حمأ مسنون، حمأ هغه خټې ته ویل کېږي چې ډېره واغې ګلې شي نو د دې ډېرو هغې ګلو د لاسه تکه توره شي. مسنون هغه خټې ته ویل کېږي چې وخت په ډېر واوړي زړه شي. نو الله وایي ما انسان د دې قسمه خټې نه پیدا کړی دی او دا ټول صفات په هغه خټه کې موجود وو د کومې خټې نه چې الله آدم علیه السلام پیدا کړی. هغه خټه د ډېرو هغې ګلو د لاسه توره شي، دیسې ولکه توره شوي او بیا ډیر وخت به تیر شو نو وچه شو نو کړنګ به کو. د ډیر وخته پورې ګوره آدم علیه السلام کله چې الله دا خټه د هغه پیدا کړه نو هغه ډیر وخته پورې دقه شان و او ویده شیطان به پکې ننوتو راننوتو په دې خټه کې دننه او وبه یې خندل چې دا الله اوس څه مخلوق پیدا کوي. بیا ورته الله وښوه چې دا زه څنګه لوی مخلوق پیدا کوم، ته به ورته هم سجده لګې. هغه خټه د ډېرو پاتې کېدو د لاسه وچه شوه
بکړنګ بیم کو مسنون د ډیر پات کی دو دلسه د ډیر وخت ری دو دلسه هغه خټه بدلې شو د خپل رنگ او د سکی کله انسان خټه روالي او دا غینه څه شی جوړ کی بیا ګډیر وخت وسېتی د خپل رنگ نه غرنګ شي هغه بدل شي. والجان خلقناه من قبل او پلار د پیریانو پیدا کړی دی منګه مخکې د ادم نه. جان پیریانو ته ویل کی یا پلار د پیریانو؟ نو پیریان الله پیدا کړی دی یا پلار د پیریانو الله پیدا کړی دی ادم علیه السلام نه مخکې؟ دا په واضح ادم علیه السلام وروسته پیدا شوی ځکه چې ابلیس هم په پیریانو کې دی. ابلیس په پیریانو کې دی. پیریان چې دي په دوی کې کافران مؤمنان دواړه نشته. د ابلیس عوامو د سوچ دا به چې جدا مخلوق نه ابلیس هم اصل په پیریانو کې دی. الله په سوره کهف کې دا خبره بیان کړې ده او تاسو به اورېدلي کان من الجن ففسق عن امر ربه. و ابلیس د پیریانو نه. نو الله دا پیریان پیدا کړي دي مخکې د آدم علیه السلام نه. د څه نه پیدا کړي دي؟ من نار السموم د ګرم اور نه چې لوګي واله و. من نار نار اور ته وایي السموم لوګي واله. د دې سي اور نه الله پیدا کړي دي چې هغه من نار السموم هغې ته ویل کېږي لوګي واله اور. او دې دلاسې خو هغه تکبر کړم چې زه د اور نه پیدا یم او دې د څه نه پیدا دی؟ دې د خټې نه پیدا دی. وإذ قال ربك للملائكة او کله چې وویل رب ستا ملائکو ته إني خالق بشرا یقینا زه پیدا کوونکی یم یو انسان لره. الله ملائکو ته دا خبره کړې. ادي تفصیل بیا په دغه کې تیر شوی دی سوره بقره کې دی بیا ښه تفصیل دی. الله چې کله هغوته وو چې زه یو خلیفه پیدا کول غواړم په دې ځمکه کې بیا د هغوی څه جواب و څه خبرې تیرې شوې د الله سره ابو سوره بقره کې الله بیان کړي. الله ورته وایي زه پیدا کوونکی یم یو انسان لره. من صلصال من حمأ مسنون د کړنګي دون کې خټي زړې شوي نه. د الله ملائکو ته وي وي زه به یو انسان پیدا کوم د دې څخه خټې نه. فاذا سويته نو کله چې برابر کم زاغه یعنی پوره برابر کم پیدا کم. ونفخت فيه من روحي او پوکم پاغه کې د خپل روح نه. د خپل روح نه مراد یعنی د هغه روحونو نه یو روح پکې ورواچوم چې ما پیدا کړی دی. دا مطلب د خپل روح نه. روح لکه عیسی علیه السلام مبارک راځي کنه د الله د طرف نه یا د الله روح پکې واچولی شوه. ای مطلب دا نه دی چې څنګه پې د عوام پوهېږي یا جاهله خلک پې پوه شي یا لکه څنګه چې عیسایان وایي دا د الله زوی دی وجه یې دا ده وایي نه. روح الله هغه روح چې الله پیدا کړې ده لکه څنګه چې مونږ وایو کعبة الله بیت الله ناقة الله اوخه د الله. اوخه د الله څه مطلب دی؟ هغه اوخه چې الله پیدا کړې ده. نو کله چې الله دې ځکه دا خبره وکړه چې ونفخت فيه من روحي او زه پکې پوکم د خپل روح نه نو مراد دا دی چې د هغه خپل روحونو نه چې ما پیدا کړي دي په هغه روحونو کې یو روح به مونږ ورواچو په چا کې؟ آدم علیه السلام کې. نو بیا به څه کوي؟ فقعوا له ساجدين نو پریوزئ هغه ته سجده کوونکي. دا ورته الله امر وکړو چې کلم ما وي په آدم علیه السلام کې روح ورواچوله نو تاسو به دا کار کوئ چې هغه ته په سجده کې پریوزئ. فسجد الملائکة كلهم اجمعون
نو سجدو کړه ملائکو ټولو په یو ځای. ملائک د الله اوچت مخلوق دی. قرآن په ډیرو ځایونو کې الله د هغوی تزکیه کړې ده، لا یعصون الله ما امرهم، الله چې هغوی ته څه وي هغوی نافرماني نه کوي. په ټولو سجده ولګول دا سجده و آدم علیه السلام ته په حکم د الله، او دا بندگی په اصل کې د الله و نه بندگی د آدم علیه السلام. د الله بندگی، آدم علیه السلام بندگی نه ده. لکه څنګه چې موږ تاویږو د کعبې نه، او قبله زموږ کعبه ده، هغه طرف ته موږ سجده لګو، نو زموږ مقصد دا نه چې موږ د دې کعبې بندگی کوو. کعبه خو یو کاڼی دی، د هغې بندگی موږ نه کوو، خو دې کعبې ته چې موږ مخ کړی د الله په حکم سره، نو بندگی موږ په اصل کې د الله کوو. بندگی موږ په اصل کې د الله کوو، خو دا امر د الله دی چې کعبې ته مخ کې لمونځ کوی، عبادت کوی. دغه شان دلته دا مسله ده چې دوی آدم علیه السلام ته سجده ولګولو، یا آدم ولې د آدم علیه السلام بندگی کوله؟ نه، بندگی د الله وه، خو حکم هغوی ته چا کړی و؟ الله کړی و. ها په دې نورو شریعتونو کې د نورو پیغمبرانو بعضو کې د تعظیمي سجده جایز وه. یو سړی به د عبادت په نیت نه، تعظیمي سجده ایسي چې یعنی یو سړی به غټ ګڼو ته به سجده ولګوله، لکه یوسف علیه السلام ته چې د هغه وروڼو او مور پلار سجده ولګوله. خو زموږ په شریعت کې دا حرام دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي که د الله نه لهو چاته سجده جایز وي، نو ښځو به خاوندانو ته سجدې لګولې. او دغه شان یو حدیث کې در ځي، صحابه کرامو ته پوښتنه کوي، یا رسول الله، موږ که د یو بل سره میلاو شي، یو کس د بل سره میلاو شي، اینحنی له، هغه ته به ټیټېږي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي لا، نه به ټیټېږي. سجده غټه خبره ده، یو مخلوق به بل ته ټیټېږي نه، یو انسان به بل ته نه ټیټېږي. او ځکه دا غلطه طریقه ده. او زموږ په دې عوامو ډېرو کې شتي چې کله داسې د یو عزتمن او غټ سړي سره لاس میلاو کېږي، که هغه عالم وي، که هغه دنیاوي خبرې د لاسه مشهور وي، نو بیا چې لاس میلاو کړي، نو هغه ته داسې شي، دا سر داسې ټیټ کړي، دا حرام دي. دا زموږ په شریعت کې نشتي. بعض لاس میلاوي داسې ټیټ را روان وي، نو دا د ډېرو مولیانو او پیرانو خو دا خوښه ده چې دا خلک موږ ته داسې ټیټ ټیټ کېږي، خو دا خبره دا ساتي چې په شریعت کې دا نشتي. لکه ډېرو موږ غټ سړي سره لاس ملاوی او ډېرو مې عزتمن یي، خو ټیټېږي به ته نه. الا استان چیتي، نو هغه بیا داسې ټیټېدنه دي چې دا تعظیم دپاره دي. یو سړی د مشر سر ښکلی، د یو عالم سر ښکلی، د پلار مور سر ښکلی، او هغه ته چیتي، یا لاس ولا ښکلی هغې ته لږ کته شي په دې نیت نه چې دا زه ټیټېږم د دې دپاره نه، ټیټ هغه دې دپاره شي چې لاس ولا ښکلی یا سر، او د هغې د ښکلولو په شریعت کې اجازت شتي. خو بغیر د دې نه چې انسان لاس میلاو کړي د بل چا سره، او بیا هغه ته سر داسې ټیټ کړي یا ملا ټیټه کړي، نو دا ناروا دي، ځینې شریعت منع کړی. هر چې که څوک د یوسف علیه السلام قصه بیانیږي یا د آدم علیه السلام، نو د مخکې شریعتونو هر کار زموږ دپاره نه دی جایز. موږ به په هغه شریعت کې په هغه مسله عمل کوو چې زموږ د شریعت موافق وي، چې مخالف نه وي. ډېرې مسلې د هغوی د تېر شو امتونو یو شان وي، زموږ بل شان دي، او ډېرې مسلې داسې دي چې یو شان دي. نو کومې چې زموږ په شریعت کې بل شان دي، د هغوی هغه بل شان دي، په دې کې موږ د هغوی تابعداري نه کوو. لکه مثال د عیسی علیه السلام په شریعت کې جهاد داسې نه و لکه څنګه چې زموږ په شریعت کې دی، بلکې هغه داسې و چې یو سړی دله مخ ووي، نو ته ورته دا بل مخ واړوه. زموږ په شریعت کې دا مسله نشتی. یا هغوی دپاره دا و چې کوم کپړه کې دي، کوم ځای پلید شو، نو دغه ځای به پرې کې، مکمل د کپړه به پرې کې. زموږ په شریعت کې داسې نه دي، نه اسانتیا ده وي دغه ځای وینځه. د هغوی په شریعت کې دا و چې لازم به جومات ته منزله ځي. زموږ په شریعت کې دا دي چې هر کی ځکې د باندې لمونځ وخت راغی او جومات ته نه لري، نو ته لمونځ کولی شي. د هغوی په شریعت کې دا و چې
تحارت بلازم په اوبو سره حاصله زموږ په شریعت کې داري چې نه تیمم پکې کولی شي. د هغوی په شریعت کې دا و چې غنیمت به کله په جهاد کې جمع کړو نو بیا به هغه کېښودو د اسمان نه به اور راغی غنیمت به وسیزو. زموږ په شریعت کې روا دي او الله هغه تقسیم بیان کړی دی چې د غنیمتونو تقسیم به څنګه کېږي. ورسېدی په دې مسلې چې تاسو پرې ورسېدی نو ګټه خبره. فسجد الملائكة كلهم أجمعون طول ملائك سجد ولا فيوز إلا إبليس مجر إبليس ونلق ولا أبى أن يكون مع الساجدين إنكار كددين تشديد سجدا كون كسراد إنكار دلته یو سوال زړه ته راځي چې لکه سک مخکې الله ووي ما پیریان پیدا کړي د څه نه د اور نه د جدا مخلوق دی ملائک سي دي جدا دي. حدیث کې راځي ملائک الله د نور نه پیدا کړي دي او پیریان یې د اور نه او انسانان یې د دې نه پیدا کړي دي د څه نه چې وي ستاسو رب پلار آدم علیه السلام پیدا کړی. نو ولې الله ووي ما ملائکو ته امر وکړو بیا ووي ټولو سجده ولګوله ابلیس ولګوله ولې ابلیس په ملائکو کې اوسو؟ جواب د هغې دا دی ابلیس په ملائکو کې نه و یعنی جنس چې دغه نه و کوم چې د ملائکو خو اوسېدو د ملائکو سره د هغې دلاسې دی په دې خطاب کې ورننوتو. نور دې دلاسې الله نه ذکر کړی چې دیم د پیریانو د ملائکو د جنس نه و انکار یې وکړو. نه نه جنس د ده جدا دی د هغوی جدا دی خو د هغوی سره پاتې شوی دی. ما مخکې ورځو کې په دې مسله باندې رد کړی و چې دا که مولای بیانوي او که عوامي بیانوي دا خبره غلطه ده چې ابلیس چې دی دا د ملایکو استاز و او دې اویا زره کاله د هغوی استاز پاتې شوی دی. دا څنګه استاز و دا خبیث چې شاګردان د هغه نه ښه دي هغوی حکم مني او دی نه مني؟ دا نه منلو خبره ده. الله ته خو پته ده دره روان وخت الله ته ښه حال معلوم و د دې ابلیس څنګه هغوی استاز کوي د ملایکو او ملایک د دې نه اوچت مخلوق دی د دوی نه مخکې هم پیدا شوي دي او د دوی نه اوچت دي. نو دې هغو ته څنګه استاذ کیږي؟ داسې که اسرائیلي روایتو کې راغلي نو پته راته نشتي خو قرآن او حدیث کې په صحیح سند سره داسې څه مسله نه ده ثابته چې بای کې دی چې شیطان د ملایکو استاذ و. قال یا ابلیس او یا الله ای ابلیس ما لك الا تكون مع الساجدين سوجدت لرا تنشوت د سجدا كون كسرا. ولي ابليس ويتاولي سجدا ولا لا الذي تبوسكو. قالوا يا لم اكن لاسجد لبشر خلقته ويا نیم زه چې سجده وکم یو انسان ته خلقته من صلصال من حمأ مسنون چې پیدا کړی دی تا هغه د کړنګاري کوونکي زړې خټینا. داسې انسان ته وایي څنګه سجده وکم؟ دلته یو سوال زړه کې راځي که الله صرف داسې په اول پیر کې ویلی وی چې ما د انسان پیدا کړی د هغه خټې نه چې هغه کړنګي او زړې خټې نه اوس کافي وه بیا به یې دا خبره مختصر کولی چې کله چې الله ووی ملایکو ته زه پیدا کوم یو انسان د خاورې نه بس او یا ابلیس ووی چې زه سجده نه کوم هغه انسان ته چې تا پیدا کړی د څه نه د خاورې نه. ودې تفصیل ته بربر څه ضرورت دی من صلصال من حمأ مسنون د کړنګېدونکي خټې نه د زړې خټې نه د هغې ګلې شوي خټې نه موږ ته خپل اصل رایدی. الله چې بار بار دا خبره کوي دې دپاره کوي چې انسان ته د هغه اصل رایاد شي چې انسان دغه ستا اصل دی. د دې قسمه خټې نه ستا پلار پیدا شوی نو بیا ته څنګه باغي شوي د الله نه او د هغه د دین نه او د هغه د احکاماتو نه؟ هغه غټ تکبر وکړو وي زه خو دې انسان ته سجده نشم لګولی. بل ځای کې دا
نور زینی که الله دا خبر بین کری چی اگه ویچ انا خیر من زغور امردنا وجدار چی خلقته خلقتنی من نار و خلقته من طین اگه دی دا خطی نپیدا کرده دو سیدی دا اور نا نگور دا قیاسون میاسون پا شریعت کی ندی روا الا دا چی زورت رایشی و بلالار نی نبی قیاس سرد اصولو پا دی من ما مخی ورزو که خبر کرده یو شی پا بلشی قیاس کول چی اصول موافقی بیا برابر ده که تو استیادی نه جاهلیت پا مسلو که یو داو چی جاهلیت والو با باطل و فاسد قیاسو نکول لکه چا چی کرده ده لکه ابلیس چی کرده اس ابلیس مقارنه ده خطی او ده وور کرده ده ووری تی غوره کرده حالانکه گوره صحیح عقل خداوی چی خطه او خاوره ده وور نبوره ده وور خو سیزل کئی وور که گرمائش ده وور نسره تنگی او خطه که او خاوره که خلوی خیر اللہ یخو ده ده نو دیزی که ده شیطان ده قیاسون سده ده گڑ ورد ده فاسد ده و باطل ده اللہ ورتوی قالوا يا الله فخرج منها فإنك رجيم بس أزاد دينا يقينا تارت ليشوي أزاد دينا يعني أزاد دي ملايكو دي جماعتنا ده قوي إزاد من خلقتي أو تب پلت مخلوقي چي تدل توس زما ده حکم خبر دیم زما حکم دیم ونمنو الٹا بیالا بگی ماریزیم که او خصفا اللہ تو دوم را بیاد دبا اللہ تا خصفاوی چنانا دیسی انسان تا سجدو کمی چاہتا تا خطی نا پیدا کرد مس اللہ تیوز فا انکا رجیم تا رتلے شوی و ان علیک اللعنت الى یوم الدین او یقینا پتا بندی لعنت تی تر ورزید جزا پوری الدین پر بھی کی حساب کتاب تو ہوئی کما تا دین تو دان کما تا دین تو دان الدین پر بھی کی حساب کتاب تو ہوئی الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ما واکمن دے دو ورزید حساب دا کتاب یا واکمن دی دو رزی دو جزا ماللہ پری خودوی جسی دی قیمت پوری پتابنی لعنت ویلے شوی تل لعنتی ودی لعنت کی تدوبی تا قیمت پوری الہ یوم دی نختمی دن کے لعنت تے پتابن دی دی دا مطلب ندی چی قیمت پوری لعنت تے بیس شو ختم شنا بیاخو رسط خسزا گئنی خود قیمت پوری ہوتا اللہوی جی قیمت پوری تا فتا لعنت ویلی شودی لعنت نمت نوزی اغیو مطالبو کرد اللہ نا قالو یا ربی اے زمار بر سم رب بدبخت چیوزی کوئی اے زمار بر حکم ویلی نمائی لیسا اگر انسانان دی چوئی اللہ زمان رب دے ومانگ دا اگر بندگی کا وبید اگر احکام نمانی وبید اگر شریعت نمانی فَأَنظِرْنِي إِلَى يَوْمِ يُبَعْثُونَ نُمُحْلَتْ رَا كَمَاتَا تَرَاغَ وُرَزِ پُورِ چِ دُوِي بَا دُبَارَ رَا پُور تَكْرِشِ دیوی اللہ توی دوبارہ جون پوری تما پرید مالا محلت رَا کَا قال الله ورتوي فإنك من المنظرين نيقين أنت مهلة تركلي شوني إلى يوم الوقت المعلوم ترو رزيد وخ معلوم بوري اللدى خبر دا إبليس ومن لا قيامت بوري أغا جوانده وساتو حكمت بدي كسره امتحان دے دے مخلوقاتو دا پارا ان اللہ دیسیم کولے شو چے پدگر ٹیم الہ ابلیس ختم کڑے واللہ پری خود ابلیس بار بار منگ دے خبری تے اشارہ کڑے تا اس تو معلوم ہے کہ ابلیس نوے او دا سختی و مصیبتون نوے
نو بیا د امتحان فایده نه وه. چې ابلیس نوی خلکو ته وسوسې ورچي نو بیا خو موږ ټول ښه نیکان خلک خو قصه خو د ابلیس ته داسې هغو ته ورانه شوې ده چې کوم بېدینه وي لکه چې ابلیس ته وسوسې ورچي الى يوم الوقت المعلوم معلوم وقت پوری دین مراد اولنی شپیلی دا قیامت تا اگر وقت پوری اللہ دے پری خود قالو یا ربی ایزما ربار بما اغویتنی پدی وجہ چیتا زا گمراکم پدی وجہ چیتا زا گمراکم دم ربی ایدہ بھائی گورا فسادی بخپلو کو آدم تے سجدو نکڑا او بیا خبر پا اللہ ورواچو چی تازی گمراہ کڑا لَأُزَيِّنَنَّ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ خَامَخَا خِسْتَ بَخْكَارَكَمْ دُوِتَا پَزْمَكَ كِيشِ زُنَاز یا اللہ ویتا خوزی گمراہ کڑا ما اگر زبا دا دنیا دی انسانانو تا دمرا خیستا کما گنا دمرا بیوتا خیستا کما جلی باتی واتی نش وَلَا اُغْوِيَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ او خامخا گمرا بکم دوی طول صفات چیلنجی ورکو چی زبا دا دنیا دمرا خیستا کما چی ردوی توجو با دا سر دین تزین چلا دینم دے دوی با سار ما خام پا دک دنیا بسی مندی ہوئی تب تیمی ارشی ستا قرآن با تیر شی ستا کتاب با تیر شی ستا دین ستا پیغمبر شریط با توشا تا گزار کی دک دنیا کی بلی گئی کورا اگر سچی اگر ویلو اگر ونال لی اگر قیم دنیا دوم را خیست کردی دا چی کل با دی که سڑے ورننوزی چی وزی وزی یو دا مرگ آواز پیوشی بیدت موقع تم نمیلوی گی چی اس اللہ تزن تیار کی یا اللہ تا دا ملاقات تا پارا تیاریو کی یا دا خیرت تا پارا سو کی زکی چی وقت بیا ختم شیم چی اعلانو شی چی پلانی نساو تیرے پاتی بکی سشو نو دوم ریغ دنیا منگ تا خیستا کردی دا طول بحث مباحثن ان سبب مجلسون کی اگر دا مزدرو دا کاروبار دا دنیا روانا او کپلار زوی تا نصیحت کی جو دنیا نصیحت کی کمشر کشر تا نصیحت کی جو دنیا نصیحت کی مقابلی طوری دیو بل سر پا دنیا کی روانی اگر سر پیسی دیری شوی ماں سر لگی شوی ریالو خطو ڈالر پریوتو روپیو خطا پلانیرا پریوتو گرن آگا ویلوی لو زگینن لهم فی الارض لدی اسمکی دا سیزون ابو زدوی تا دیر خیستخ کیا رکا آخو یو خبر اکڑا اِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ مگر بندگان ستا دا دوینا چی بچ ساتل شویدی اگوی تیز سنی شویدی مخلصین چی اللہ ساتلی دا اللہ خاص بندگان چی دا اللہ سر خاص رابطی نو ابلیس خصفاوی وی اللہ پا اگوی مگر اوز نرسی نن اگوی نشم خراپاولی او ذکر کل چی زلیخی دعوت ورکو یوسف علیہ السلام تا دا فحشی وقتی اللہ بچ کنو اللہ ہوئی ویاغ زمان دا آغ بندگانو نو چی بچ ساتلے شیو شیطان پا جال کی اگر آنگے پیغمبران اللہ ساتلی نیکان خلق اللہ ساتلی اس میں زنگو دی زمانہ کی چی کم نیکان خلق تی اگوی دا شیطان دا اگا پڑی نا او دا شیطان دا اگا چال او دا جال نا زان لری ساتلے اللہ ورتم صفا اعلانو کو قال اوی اللہ هذا صراط علی مستقیم دالار دا پما باندینی غا ریسا مطلب دے ریسا مطلب دا دے اللہ دووی التش ابلیسوی آغستا آغا بندگان چی بچ ساتلے شویدی اخلاص پا کی دستا دا پر لگی یو اللہ ورتوی آو دقا اخلاص یو نیغلار دا چی ما ترارسی یا مطلب دا دی دا دی چی حازا کی اشارہ حق تا دا اللہ وی آو آو نو دقا حق
دا اغا لار دا چه نیغ ما ترا رسی چه چه پا حق بانی عملو کو اللہ وی ما ترا رسی دا ابلیس نبا بچ ان عبادی لیس لک علیهم سلطان یقینا بندگان زما نشتستا پا غیبان دی زور اللہ و توی گوری زما پا بندگان و من استاز زور نشتی گوری و دا اللہ لوی احسان دی دا اللہ لوی نعمت دی چی شیطان لے زور دے گمراہ کولو ندے ورکڑے یعنی نا ٹول انسانم بیرد والے شیطان او ابلیس ستا تا وسوسر آجے یو سڑے سار منزل رانا ری پہلے کرانا ری یار آگا بس شیطان را لوی تڑلم کٹ پوری سو کی تڑلے یا تا درس لن رازی ولی بس آگا زی شیطانان اوپا دیرے کی تڑلے بوری تا اگر پلانے دی پنا حق قتل کو یرا بس اگر پا زور ربانی چرے شیطان ٹوپک رواستی و ڈزوکا نو زور الحمدللہ دی شیطان نشتی دیسی نو استد دی حد تر سیدلے چاگرے تا وسوسہ در واچے یو تے منی نو دا غستہ بیماری دنے بغیر دی زور نتلی گئے کن بغیر دی زور نتلی چی زکر دا باز علماء دا خبر کئیو لیکی وینن سبا دا شیطانان خدم دی زکی چی دا انسی شیطانان دا غوی نتیز دی کمچی پا انسانانو کی دی دا غوی نتیز دی دا غوی شیطانانو نا کمچی پا پیریانو کی دی نو دیسی او شکل ناکل چی انسان دی انسی دی جنی شیطان نا بخلاش شی خود نور رو نخلاسی گی دی انسی نا تی با دا پورین خط اینو گمراہ بدی کی تباہ و برباد بدی کی الحمدللہ دا ابلیس پچا باندی زور نشتی او دا خبر اب آگے کئی چکل جہنم تلارش سورت ابراہیم کی اللہ دا خبر بیان کرے وقال الشیطان لما قضی الامر کلے چی فیصلیوشی جنتیان جنت تلارش او جہنمیان جہنم تلارشی نو بابا با دا خبرو کشرانو سرمیلوشی بکمزی کی پا جہنم کی او بوتا گلی شروع کی تاوی دیسو کی تاوی دیسو کی اغوت ان الله وعدكم وعد الحق الا ذكر خير اشتين لو زين كريتا زول انا من ووعدتكم فاخلفتكم ما قلت دروغ لو زين كول دي خبر دي بار ما تدعيتوي وما كان لي عليكم من سلطان لما تسبن زور هنا تريد ما كم شري بزور غمرا كده إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي ما قبض لي مختصر دعوت دركو زرتهم من الخبر دروات شو لتابوا من لا بس ما سلم لا متكوي بريوزي إذا جهنم زي زمان دي أستاذ سون دي بس شيطان استزرت دروات شي شي موز ما كوتا بري خودو ما أستاذ كم زورتي يعني. شيطان دزرت روات شي نشك وتا شورو كلا شيطان وي زينو كتا وشورو كلا شيطان وي بردي حقو خرتا وخلو شیطان وی دین مئیز دکوا دا علم مجالیس و تا مزا تا اومن لناغ خبر او بے ملامتا کیا شیطان زان ملامتا کول بکار جی اِلَّا مَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْغَاوِينَ مگر آغا سوک چی تابیداری کے استاد سرکشانونا پا دقو باندی سا زور رسی نور دا اللہ بندگان چی کم نیکان خلق تی اللہ ساتلی دا ابلیسنا او دا غدا وسوسونا او دا غدا چالونونا وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمَوْعِدُهُمْ أَجْمَعِينَ او يَقِينًا جَهَنَّمْ قَامَ قَازِ دَوَادِ دَدُوِدِ دَطُولُ اللہ تعالیٰ یو خبر خوی ابلیس اکڑا چیزا با کوشیش کوم دوی دا گمراہ کولو اللہ تعالیٰ کوشیش دوی دا گمراہ کولو کیا او دا طول زیب جہنمی لها سبعة أبواب ددغ جهنم ودروازي دي لكل باب منهم جزء مقسوم دهر دروازي دپارا ددوين حسد تقسم شوي هر دروازي بندي بخاص خلق زي تقسم شوي دروازي او دا طبقی زکر جہنم کی درکات تی دیو بلنا لاندی دی دیو بلنا لاندی نو طولنا اولنی طبقہ ودی
بعض علماء ولا نمونه ذکر کړی دی، اگر که راجح داری چې دا اوه نمونه تقسیم په دې طریقې سره په صحیح سند سره نه ثابت، خو بیا هم علماو بیان کړی او مفسرینو ذکر کړی، لکه د ټولو نه اولنۍ طبقه وي هغې ته جهنم ویل کیږي، او په دې کې به ګناهګار موحدین وي. ګناهګار موحدین چې څه وخت بعد به د جهنم نه راوځي. دویمه طبقه هغې ته لظا ویل کیږي، لظا، او په دې کې به یهودیان وي. او درېمه چې هغې ته حطمه ویل کیږي، وما ادراک ما الحطمه، او دې کې به نصرانیان وي. سلورمه طبقه هغې ته سعیر ویل کیږي، دا به د بیدینو دپاره وي. بیا پنځمه سقر، دا به د مجوسیانو دپاره وي. بیا شپږمه جحیم ورته ویل کیږي، وایي دا به د مشرکانو دپاره وي. او اومه هغې ته هاویه ویل کیږي، او دا به د منافقانو دپاره وي چې دوی به د ټول نه لاندې دي. الله دې موږ ساتي دي. اوس د دې نه بعد الله د جنتیانو تذکره کوي. إن المتقين في جنات وعيون. يقينا متقين بي باغ وچنوك. خيست جنتون بي باغون بي چيني بي. أولا أكثر دي باغ سر دي چيني تذكرة كي. وجدالي چي باغ بغير دي چينينا او چینه بغیر د باغ نه د خون نه کوي، ځکه الله اکثر دا وایي چې تجري من تحتها الانهار من تحتهم الانهار. هجرتونو لاندې به ولې بهیږي، د دوی نه لاندې ولې به بهیږي. نو فی جنات و عیون، جنتونه به یي او چینې به یي. ادخلوها بسلام آمنین، ننوزی دې ته په سلامتیا سره فأمن سر بيي. تعلن بطلة ترفنوش دو خبر دي بسلام آمين، جنت تنانو زيد سلامت يا سر آمينين فأمن سر بيي. طول يرى التفتمي، طول يرى ختمي. زكا لا بقرآن الكريم كي بلزك دا خبر بيان كريد. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. چې کله د نیکان خلک مري او د الله په دین چې مضبوط پاتې شوي، دوی چې کله مري نو ملایکو ته وایي مه یېرېږئ او مه غمجنه کیږئ. څنګه مه یېرېږئ مه غمجنه کیږئ؟ مه یېرېږئ په هغه څه چې تاسو شاته پرېښود، په بچو مه یېرېږئ. الله به دوی خیال ساتي. او په دې ښځه دې مه یېرېږه، په مور پلار مه یېرېږه، دا به الله نه ګډوډ کوي. او مغم جنکیگ پر روان وقت باندی التوام اللہ ستا حفاظت کی نو پول یر ختمش. خود دا آگا سلید پر دا یر ختمی گی چی دنیا کی جون دا یری تیر کردی، او چی کم سلید پا دنیا کی پا امنی دا فائده دا ساتی، کم سلید چی پا دنیا کی پا امنی دا اللہ دا عذاب نا، او پا امن کی جون تیری دا اللہ دا غزب نا، دا سر دا سوچ نشتی چی اللہ برازی نبی رازی، اللہ با عذاب راولی، الله به څه وایي څه به نه وایي. نو دا سړی بیا الله په یره حقیقي راولي په آخرت کې او د مرګ په وخت کې. او چې کم سړی ژوند د یرې تیر کړي، الله یې په امن کې کوي. او ځکه یو روایت کې دا راځي او قرآن کې هم په دې باندې دلیل دی. ما بولس تاسو ته به د الله نومونه چې ما بیانول السلام، تاسو ته ما خبره وکړه. روایت کړی چې کله د مؤمن نه سا اغېستی کېږي نو ملایکو ورته وایي ان ربک یقرئک السلام، ستا رب ته باندې سلام اچوي. ولې بلا سلام اچوي؟ چې د یره ختمه شي. د دې دپاره به سلام اچوي چې بالکل د یره د زړه نه وځي. نو الله وایي زه به جنتیانو ته دا اعلان کوم چې ننوځئ جنت ته په سلامتیا سره، آمنین په امن سره. ونزعنا ما في صدورهم من غل، او بابا سوغس چی پسینو د دوی کی دی د کینینا. یروت کله چې جنت ته نوتون مخ کی او زید قنطرا، الته بده ټول جنتیان الله ودری، ټول جنتیان بل الته ودری. ایساری ویل ته جنت ته نوتون مخ کی رسل پر به ایساری
زرونو پاکولو لپاره. په دنیا کې لازم انسان انسان ته په زړه کې څه نظر راغلي. الله وي زه به دوی دا زړونه مکمل پاک کړم، او که دا زړونه پاک نه شو نو دقه شان دا خلک جنت ته ننوتو جنتیان، نو بیا د جنت ته نعمتونه فایده نه ورکوي. زړه چې پاکي ژوند ډېره مزه کوي. زه بل مثال درکړم، خبره به ښه واضح شي. داسې مثال چې زموږ د واقعي ژوند مثال او د دې حال د دې حال او د دې حاضر وخت هغه داسې. اوس یو کور کې څلور وروڼه اوسېږي او پلار دی، او د دې ټولو یو بل ته په زړونو کې پرته ده. د دوی ژوند څنګه یې؟ څومره تنګ ژوند یې؟ یو بل ته خړ تمونه راچولي، په معمولي خبره ګرمي، او که داسې کیم نه یو بل سره اوس نازړه نازړه ته په خیر علی څنګه یې؟ خیر بد ده. مشکل داری چې زړه کې خبرې پرتې دي، نو خوند نه کوي د دوی ورورولي، او خوند نه کوي د دوی رشته. او چې کله زړونه یو بل ته پاکي او د یو بل نه مطمئني، نو پلار د زوی سره خوشحاله وي، زوی د پلار سره، رور د رور سره، ښځه د خاوند سره. د ښځې خاوند چې یو بل ته په زړه کې پرته وي، د یو بل سره ښکلی ژوند تېرېږي نه تېرېږي. نو ځکه به الله د جنتیانو د زړونه دا به پاکۍ مخکې د کینې نه د هر قسمه بیماری نه به پاکي. إخوانا على سرر متقابلين ورونا بي بتختن باندي با يو بلت مخامخ ناسي قولي جزلونا ولا باكلونا بي وترونا بي أوزك زاغي وتوامي چه ما توي تمي روري وبزلكي راتا براتر دم دسي جرور ولي ما سرقه زلزي راتا دكتا خوست رم بدين راسي او چې مخامخ شي خوله چنګه کی به ته زما ورورې ته دا سر ورولي شوه چې منځ کې پکې دومره دیوالونه وي چې زړونه یې پاک شو بیا وي خوانه رونه به یې دوی علی سرر متقابلین په دنګو دنګو پالنګونو باندې به ناسي یو بل ته مخامخ دی ورنه چې صرف په ناسي ځکه علما دلته یو نادره فایده ذکر کوي هغه ده وایي الله په جنتیانو دومره مهین دی دومره پرې مهین دی چې دوی ټول یو بل ته مخامخ کینئ د دې د لاسه که چېرته دوی ګډوډ کینی نو دا جنتی به پسې بیا مخ اړی راړی او دا سټ باړی راړی نو ته به تکلیف ملاویږي نو دومره تکلیف هم الله جنتیانو له نه ورکوي ټول به یو بل ته مخامخ ناست چا سره چې خبره کوي چا سره ګپ شپ لګیا به تا سره مخامخ ګرځېرو ته پسې سټ اړولو ته پسې ضرورت نشتی ګوري چې کله د الله د دین خیال وساتي الله به یې دومره نازبین کړي دومره به د الله بیا خیال ساتي دومره به د الله نعمتونه درکړي او دومره به ستا هغه شان او مقام اوچت کړي لا یمسهم فیها نصب نه به رسي دوی ته په دغه جنت کې ستړی والی او ما دا خبر وکړه کنه تاسو چې الله یې نه ستړی کوي یو الله پسې ووایي زه یې نه ستړی کوم هېڅ قسمه ستړیوالی نشته کافي وو هغه ستړیوالی چې دې مؤمن تیر کړی د الله په دین کې د مزدوري ستړیوالی نه وو د زه ټول ستړی شوي تاسو دا وایي چې موږ ستړی شوي خو موږ ټول نه نه دغه ستړیوالی نه نو ستړیوالی هغه چې د الله په لار کې انسان ته ورسي ستړی شي ډېر عبادتونه د الله وکړي نو بیا الله یې په آخرت کې نه ستړی کوي او دومره خیسته نعمتونه دي دومره خیسته انسان په زړه کې یره پیدا شي چې یره داسې نه الله هم جنت ته نه نه باسي او بیا تېره وباسي مونږه چې زه لږ سات لتې مزې واخلې او بیا ځي نه نه الله وي وما هم منها بمخرجين او نه به دوی د هغې نه ویستلې شوي او نه به ویسته کېږي الله وي د هغې نه د داسې نعمتونه دي چې د همیشه دپاره دي اوس الله قانون بیانوي زمونږ امیدونه ډېر زیات شو د الله نه د ټولو جنت ته زړه وشو که نه دی شوی د ټولو او د ټولو د الله نه تمم پیدا شو چې الله خو مهربانه بادشاه دی دومره جنتونه ورکوي او داسې ښایسته نعمتونه نو اوس دته الله یو قانون بیانوي زه هر شم د هغه رب نه تا
تتسوي نبئ عبادي خبر ورکے پیغمبر زما بندگانو تا انی انا الغفور الرحیم چی یقینا زبخن کے رحم کون کے ذات یما بخبر کدا بندگانو یزی گورے بخن کے مہربان بچائے خدا اسر یاد ساتا اللہ خبر بینی بے خوازی بینی او ذکر دی سورت پاولک اللہ ویل چی تلک آیات الكتاب والقرآن المبین دا آیتون دا کم کتاب دی وقرآن مبین دا آیتون دا کتاب دی چاگر کار قرآن دی واضح دی واللہ مسئلہ واضح بیانی ویزا بخون کے مخو یاد ساتی گو رے بلا دا سنی تا سو دڑی ولگو جر اللہ غفور رحیم دا دیر وی کن مکو لگا دا گنا دا گیر پوری دا اللہ غفور رحیم دے ہم بخش عقیدہ خود توحید دے گئے دیر دیتا دڑا لگو لے جا عقیدہ دے توحید دے مکہ دا نشید تماشید اللہ غفور رحیم دے پردے حق دینی ولی اللہ غفور رحیم دے مانسے در آزے چیر دکھا اللہ غفور رحیم دے دینی زدکہ اللہ غفور رحیم دے مکہ دا ظلم و زیادتے اللہ غفور رحیم دے سیدہ یہ بلا خبر سریادہ ساتا اللہ وی زینے ہمان وَأَنَّ عَذَابِي هُوَ الْعَذَابُ الْأَلِيمُ او یقیناً عذاب زماهم غادرناک عذاب دے یو از دیتا ما گوری چا اللہ بخون کے ذات اللہ گوری چا عذاب ورکیم بے سم عذاب ورکی گوری جن با تیرے دا امید او دیری پا منز کی دا مسلم آدی روزیونی کی بین کردے بے تفصیل تزورت نشتی و دا دلیل یاد ساتی پر صورت الحجر کی دا واضح خبر اللہ بین کردی دا چی سیدہ زمان بندگانو تووی چیزو گوڑی دی مہربان ہے ما و دا چی عذاب مدر سخ ورکو ما نو نبا یوازی دا اللہ نا امیدون ساتو یا مرجی آو پشان اگوی بستقی دا دڑا لگا ولی دا چی من کلیمو ویلی دا اللہ من بخی او نبا دا خوارجو پشان او دا صوفیانو پشان صرف دا اللہ نا یریو نا التصوف مذہب والا دا خوارج چی کم دی دوی سب دا اللہ نیری گی بس ہمیشہ دا یری دا خبر مخی کے ہمیشہ دا یری دا خبر مخی کے او دا امید دا خبر نزکر کے چی بھائی اللہ مہربان ہم دے بل طرف تا مرجعہ چی کم دی اگوی دا قیو ٹکے ہوئے اللہ مہربان ہے بس کلیمہ ہوئے تا اللہ بغلے وردوان بغلے چاہتی صحیح خبر دارے چی اللہ بخون کے ذاتوں نے مہربان ہم دے منگتے امیدون او تمی ڈیری ساتھو او بل طرف تر اللہ نے یری گومزے کے چی عذاب اسے دے دردناک دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی با دو قبرون بانے تیر شوئے پا دو بانے عذاب دے انہو ما لا یعذبان اگیو بانے عذاب دے دلائے سوچے دلی مچاوزو دلی دارو نیزان نو ساتھ لے اور چی اللہ عذاب ورکی کلے با دی مورک با دی با دی ریٹنگ کی نسی پا دی رڑا ملگا ہو چی زمان عقیدہ توحید دو گرز را گرز ہو چی سوی مزلی کی رضی آبا کوم اسو گر دا سڑی پا دی کرے ٹنکڑے دے چی داری دے میچاز ہو دا تلی دے زن ندے پاک کرے کل گر اللہ پوڑا خبر کی سڑی را گیر کی او مہربان دے نو کل غوٹا خبر سڑی تا معاف کی دیسیم کئی گرے لکا اصل کسانی چی بچی ری یا بنی اسرائیلو کیا سڑی و چی مڑکی دونو بچو تے وصیت و نصیتو کی ما بوسی زی او بیا بزما دا ایری چی کم دلی جسم نجوڑی شوی دا با مختلفو دریابونو سندونو تو ہوئے اللہ بیا مراج جمع کو ایری دو دا اللہ نا او دیتا سوچ دانا چی اللہ ورے پا دیم قادر جا او زاقوی دیسے بشنو زو با دی خبری نسی شم خلاص بشن اللہ وراج جمع کو رجوان دے کوئی وری دی زکڑی ویاللہ ستا دے یہ رینا ویاللہ ہو بہو کل اللہ گٹا خبرم سڑی تو ہو بہی او کل اللہ سڑے پوڑا خبر باندی پوڑا خبر باندی رٹن کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وہ یو پیر جنت تلاڑا مادیر ناشنا حدیث وہ یو سڑے مولی دی جنت کی تاویدو را تاویدو مزی آگستی دی یوی میوینا بلی میوینا وی ما تبوسکو دی جبریل نجی دا سڑے وی دا پلارا باندی روانو دا ونی یو شاخ دی لاری ترا کوشو خلقی تنگول آغای پریکڑو یو اللہ دا کار دیر خوخ شو جنت تیگو تو
كلا الله سره بيو كارو بخي بس او كلا پوڑا خبر كرا تنكي نو ذكر با دا الله نا امیدم ساتي او دا الله نا با يريگهم ونبئهم عن ضيف إبراهيم أو خبر وركدويتا دمي المنو دي إبراهيم عليه السلام إبراهيم عليه السلام دمي المنو قصة ويبعاد كأنا فدي قصة كم دقة مسألة بين شوية لأن الله نبو يريقم لأن الله نبو أميدهم ساتي سنك بين شوية تزبوازي هكوم بيها إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما كلاشي داخل شوالدوي باغا نويوي سلام دي نور زينو كي من تفصيل ذكر كده ده تفصيل مقام نري خدا ملايكو او راغلي دا لكانو لزوانانو خيستا لكانو بشكل كيو بعض مفسرين ويسلي كلي جلا جبريلو ميكائيل وإسرافيل عليهم السلام أقول أقول لك هستالة كانوا بشكل أو ملمانشو لإبراهيم عليه السلام قال إنا منكم وجلون أوي ورتاغا فسفاي ورتوي يقينا من تاسنا يريد كيو تاسنا ويزو ويريده ولي ويريد أخوراكي نقول دلت الله اختصار ذكر كده اختصار كده لأن تفصيلا دادي چه نور زينو كالله وي لار وري كده شوي سخير أولو دا وي مخي تكي ألا تأكلو تاسو نخوري لا سنة چه كله وريدو فلما رأى ايديهم كله چه وريدو دا وي لا سنة نرسيدو دي خانكتا او نه خوره دا غينا نو ببزلك يرا پیدا شو دوی مېره به دم پیدا شو چې کله وته ووی چې مېره موږ ملایکو نه به بل یې په ځل کې پیدا شو چې سید د ملایک راغری دی مالې زیره د زوره کو خو د یو زیره د پر دومره ملایک شکی چې راځي به په ځل کې یره چې بل کې صدا قالوا وی وتوی لا توجل اننا نبشرك بغلام عليم مېره یقینا من زیر در کوتا تا پیوالک پوہ سر نو خونم دی سالک کی چی پوہی دا بس دا گوڑی چی کور کی شور شغرب دیری بچی می دیری بس پورا دا کرکٹ و دا فوٹبال ٹیمی جوڑ کلی او یو پکیم نا عقید پی جنی نا بکی سوک مونز پی جنی نا سوک اخلاق پی جنی خو خد شروع تا کده اگرزی را گرزی وی زمان جی اتا زامن دیو سلور لونه دیو نه زمان دیو دری جنه کهی دیو که پیسه زال دی جاکه خده را کرده ده فدوی تسه کی بی غلام علیم یو سره ده یو زوی ده یو ای یو او دیندار ده پوه ده علیم ده نیک سره ده کافی ده ده پاره چه پلار امور وردگی گوریو ورست ورست ده خوشحالی نگتی دیسی زوی سره ده اللہ نو واری او دې سلورو واړي لکه زکریا علیه السلام چې دعا وختلی وه سورة العمران کې موږ ذکر کړی وه هلته هنالک دعا زکریا ربه هغه وخت کې زکریا دعا وغوښته قال ربي هب لي من لدنک ذرية طیبة یلا بچی راکه خو څه پاک او نیکمله بچی راکه چې ګناهون نه پاک کړي نو دله زیری ورکو موږ ته له زیری درکو دي پوه هلک دا پوه هلک هم څوک وو څوک وو إسحاق عليه السلام أو دمرة قد زيره ولا وركو دمرة خوشا لك وقور ما توسوي كنا چيدا الله دي منل الله بدي دير خير سيدي وستاقو بريدا بدي خوا خوشا لك خوشا لك شو ومي وراي إسحاق يعقوب أو ديو تموي ويدي إسحاق بيوزوي كيغا بيعقوب دمرة خوشا لك قالوا يا أبشرتموني على أن مسني الكبر أيا زير راكوي ما تاسر دينا چرا سيدلي دي ما تابدا والي فبما تبشرون
نو پس سر زیره را کوی انکاری نکو نه حاشا و کلا پیغمبران انکار که تعجیب کو نو پا دیو مر کتا سمال زیره در زیره کو ناشنا کارو مکو زمان دی بودا والی تو کرو خزیم ویلو دکا اللہ فسکت وجهها دا دیر تعجب نے دا خفل مخ ہوا خزی چکل تعجب کی دے مخلص پیڑ روا چھ اعلی دو پا دی عمر کے بوزہ بچے روا او دا زمان خاون ناس تے بڑا دے چکل دا خبر اکڑا ملائک وطوی قالو یا وی بشرناک بالحق زیر درکو منگتا تا پا حق سرا زمان دا خبری گوری رشتی نا خبری دی اللہ دا منتویلی فلا تکم من القانطین نو مکی گت دا نا امیدی کون کنا گورو ما تفسیر کنچ اللہ دا تدا مسئلہ وزی ہے کئی چی دا اللہ نبا امیدم ساتی و دا اللہ نبا یہ ریگم دیزی کوئی چی نا امیدی بنا کی قال اغوی پیغمبران دی پیغمبران خونے نا امید کی وَمَنْ يَقْنَطُ مِنْ رَحْمَتِ رَبِّ او نَنَا اُمِيدَكِيگِ دَرَحْمَتْ دَرَبِخْ بَلْنَا إِلَّا الضَّالُونَ مَگر گُمْرَاهَان اللہ اکبر دا آیت کا پزل دیکھلے شوی لیکی پزل بادلی چلا اللہ در رحمت نگوری صرف گمراہ سڑے نا اُمِيدَكِي بِلکُل مَنَا اُمِيدَكِيگِ تزمت اوستے اُڈیر دا زرد کومینا و دا اخلاص نا ڈک نصیحت تی بلکل دا اندار منا امید کی ما تو پتر چی هر انسان تا بجون کی سن سا مشکلات شدی ما تم دی تاسو تم دی اگر تم دی دوی تم دی طورو تا دی خدا دا اللہ نبنا امید کی گی بلکل نا بلکل با دا اللہ نبنا امید کی که بیماری اللہ بدا لوگ سید تر کی او که بچی دی نکی اللہ و بچی در کی که مزدوری دی نیشتی اللہ بدل خیست مزدوری در کی قرزی دی بنی دی اللہ بدل ختمی کی ملک تطلو وڑی اللہ بدل واپس اسباب دی تلو اللہ بدل جوڑ کی نور دی پر جون کی سم مشاکل لی اللہ بدل طور ختم کی دیت ساتی چی دی اللہ در رحمت نن امید کی گی ابراہیم علیہ السلام وی مگر گمراہان خلق او سا اگر دوی میرہ دی دوی میرہ دی سوا ماوی دی ابراہیم علیہ السلام پزلو کی دوی ی یو دا چی دا دیر ملائک ولی را گلی خصیح شوا وی تاس غمال دا زوی زیر را کوئی خدا دوم دیر ولی را گلی نوچی دوم دیر را گلی پیغمبران خو خیر خلق دا پوشو چی قصہ بلسد قالو یا فما قطبكم ایوها المرسلون نسد لوی کرستا سو ایرا لی گلی شو لدینا بلا گٹا خبر کم ہے وی تاس دا گیر پار را گلی قالوا يا وي إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين يقينا منغا رالي قلي شويو يو قوم مجرمان تا دا قوم دا چاو لوت علیہ السلام لوت علیہ السلام دا إبراهيم علیہ السلام سو رواريو إلا آل لوت سوا دا کورنی دا لوتنا عدگا نا کورنی دا لوت علیہ السلام نا اِنَّا لَمُنَجُّوهُمْ اَجْمَعِينَ یقیناً منگا نجات ورکون کیو دوی طولو تر اوزر کبلزی کہ اللہ ویچی کلا ابراہیم علیہ السلام دیر نرم زروالو ان ابراہیم علیہ حلیم اواہم منیب دیر نرم زروالو اگو تو امکو کلی تروانیو صدوم کلی تروانیو حساب کو دے دکا قوم سرا قال ان فیہا لوتا التقو لوتا علیہ السلام دے کورم دے زرے نرم شو جرد تو اگوی بسہل نحنو اعلم بمن فیہا اللہ جواب رہو لے کوئی ابراہیم آگا منگتا پتہ دی سوک پکی دی سوک ندی او دیس عذاب زمانگ ندی اللہ ورطوی جب اسی زمان راو لے منگو ٹھول بتا باش نا بچکو بتی منگا مومنان و نیکان خلق و
و ناشنا کیله او گره دیر ناشنا کیله او و زکر دزوه ما باز ما بزرائشی وی من کیلی کیجی باز یو سڑای ما ویزا کیلی کیزا یو سڑای بزا بس عملو کم اللہ وی فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين نوانا مند منگا پاگا کیلی کی سوا د یوی کوٹی د مسلمانانونا ټول کلی کې یو کوټه د مسلمانانو یو کور او غم د لوط علیه السلام سیب ځکه یو کور او هغه کوم لوط علیه السلام یو به لوط علیه السلام ټول کور نه یونه دا غد ولونه ذکر دلته الله سوی الا امراته مگر خزه دد قدرنا انها لمن الغابرين مقرر کړی د منګه چې یقینا دا به د پاتې شو خلکو نه وي پاتې شوي یعنی شاته چې کوم په عذاب کې پاتې کېږي په هغو کې به یو د لوط علیه السلام قضیه وي دې ځکې دا فایده لازم نه دی چې یو سړي سره ښځه ژوند تېروي دی باز ته چې دا ووایه که نه چې د خپلې ښځې نه چې د ته پوسو کې چې عقیده څه ده مړه خو یې دغه به وي نو زه کومه چیزه مونږ ده ښځې ته وګوره او کار ته وګوره داسې مه وایه ته وچې چې ښځې ستا د ښځه الله پېژني که نه پېژني پیغمبر پېژني که نه پېژني دا اوس د پیغمبر ښځه ده خو عقیده څه ده عقیده د کفر ده ځکه دوی الله وي فخانتاهما د لوط علیه السلام بیبي او د نوح علیه السلام بیبي دې دوانو خیانت کړو د خپلو خاوندانو سره په عقیده کې خیانت په طلایي کې نه دا نه شي کېدی چې الله خپلو پیغمبرانو له داسې ښځې ورکړي چې هغه په طلایي کې خیانت کوي د خاوند سره نه نه ها خیانت یې په عقیده کې کړی و نو په دې مطمئن مه اوسه چې زما ښځه د زما په لار به وي او دغه عقیده به وي او پاک عقیده به وي نه هغه بل ځای کې تربیت شوې ده به بل کور کې لویه شوې ته خو دې چې د معلومات وکړه ودرې بعضو صاحب دغه سوچي چې ماله دال پخې او پالک پخې او سار را پراټه پخې او الله دې لوی خزې کی او ټلیفون وته دې زینو کوي چې زما درونه ګوره خبر نشي او پلانې کاکا راغله او پلانې لالا راغله دې داګه بډې ته خدمت وکي او دا کور د سار نه مخام پوری جارو کوا به زبد نه راځي مو کما د شو کوی جو خزې د خدمت کی زم کده نوح علی السلام امر عمر یو د خدمتونه کی او الله نه پیجنی والله کته زره برابر عمر راځي او با او یو خزې سار نه مخام پوری کار نه کی او بده که خپل کوټه کینه سی سر د روزم نه او الله پیجنی پیغمبر پیجنی نو به سر زمون جوړ دیږي اصل بنیادی مسله کده یو ځی راخه زو سره دې پر نه راولې شهوت دی پوره کو زنه ورو په شانو به کې صفات مشو خزه استاد بچو مدرسه ده څنګه چې استاد خزه دي چې استاد بچي څنګه چې وي تربیته کی خزه نو دغه شان د بچي به لوی ته کور نه بهر استاد څه څه پته لګي کله د شپې نه وخت راځي کله مسافرې باندې وځي نو دې ما شوم ته ټول تربیت بنیادی تربیت هغه په وخت کې چې کله د وړکې د مور سره وي چې مور دې له بيدینه راوست نبی به ستا د بچو هم دغه حال یي دا یو فایده مې ته د ذکر کړه بې دینه بعد څه شي دا خبره په دیزي باندې پرېږدو انشاءالله روان درس کې بیا روان آیتونه وایو چې کله د ملایک په لوط علیه السلام پسې لاړو نو بیا دوی لوط علیه السلام ته څه ویلو او دغه کلي سره یې څه چل کړی و او د دې دغه ښځې څه شي و دا ټوله خبره به انشاءالله بیانېږي الله دې مونږ پوه کړي په قرآن باندې او په حدیث باندې والله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکړي قرآن او حدیث باندې د عمل کولو او دې ټولو ملګرو ته دا نصیحت دی د درس په اخره کې او بار بار دا نصیحت موږ ته ورته کوو چې د الله لوی نعمت دی چې یو انسان الله له توفیق ورکړي د دین د زده کولو او دیني مجالسو کې د ناستي او دې هغه سي زده کی کوم چې د الله او د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم خولي او په دې شکر وباسي چې الله سبحانه وتعالى تاسو ته دې سي مجلس نصیب کړی دی او دې سي علما چې هغه ستاسو په جبه کې لګیږي نه زه دا وایم چې د خلکو ارمانونه دي چې زمونږ دې سي مجلس وي او زمونږ دې سي
عالم وي زمونږ د سیو داعي وي هغه په پښتو ژبه کې مونږ ته دین واضح کوله نو دا یو لوی نعمت الله تاسو له درکړې دی نعمت قدر او احترامی کوي په دې طریقې سره چې دې ته حاضري کوي او نور ملګري درسونه لراولي صرف دا نو چې سړی په خپله روان دی او بس کوشش دا کوي چې ځان یو سړی داعي جوړ کړي نور ملګري راولي او دلته یو اهم نصیحت هغه دا دی چې دا څه چې زده کوي دا عملي کول غواړي ما ډېر ملګري ملاحظه کړي چې دوی درسونو کې ډېر څه اورېدلي خو عملي کوي نه نو پته نشته چې دا به ګوره کومې ورځې ته به انتظاري حتى اذا جاء احدهم الموت کیدی شي هغه وخت په انتظار چې مرګ راشي بیا به عملي کو نو بار بار موږ دا خبره اورو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ژوند څنګه و د هغه سنت څنګه و د هغه طریقه د هغه مخ څنګه و او بیا م دا بس په دې کې پته نشتي دا مسله به بي زما خوږه نه لګي یا دا به ته حق نه ښکاري خو بعض ملګري هغه دي چې رفلیدین و دا مسلې واورېدي واورېدي او بیا ما قشهد دي مني خیر مني ما ته پته مني او مطمئن پم دي پته نشي اوس یو کس دوی کس غواړي چې هغه ورسره خوا کې ولاړي چې رکو په وخت کې ولاړ شي اوچتی او بیا چې رکو نه راپاسې بیا ولا اوچتی نو موږ به ورسره کسان مقرر کړو چې یو انسان ته د پیغمبر طریقه معلومه شوه به انتظار د څه شي ده ما ته دا ووایه یو سړي ته بالکل معلومه نه ده اجوده مسله یو سړي ته معلومه شوه بیا د څه شي انتظار دی نو چې سمې زده کړې په هغې باندې عمل کوي حجت ته باندې قایم دی ګورئ بل یو اهمه مسله په دې باندې خبره ختمو بعض ملګري زه وینم رفع الدین کیسې د هغې نه نه کول ګورئ اگر نه رفع الدین کول لي او نه نه کول لي نه کول لي نه کول لي پوه شوې بیمار دی ته به غریب لاسونه نه اوچتېږي او په کار کې چې سټک اوچتوي نو داسې ګړستي وباسي چېرې پیغمبر سن دا طریقه له ماته پته نه شي چې کوم کتاب کې راغلی ده چې خېټې پورې لاسونه دې سي اوچتوه بس صحیح ده دا لشتي سینې پورې خو سینه خو دا ده او خېټه ده سینه خو دا ده بیا به دې سکې بیا د اوږې پورې بیا د غوږونو پورې دا د پیغمبر سنت دی ښه ډاډی کوه که یېرېږي نو بیا به خیر دی خو شا کې برته هغه ملګري ودرو چې هغه سلفیانې بیا به نه یېرېږي بیا به ښه ډاډه کړي نو دې بس زړه کي انټرنیشنل دا ما په یو مانځي کې ولیدو دس دا اوس دې غریب زړه کېږي م نه او کېږي م نه او کېږي لکه یو سړی یخ هم کېږي او ګرمي هم کېږي نو دواړه په یو ځای نه کېږي چې دومره به مطمئنې ښه ډاډه د پیغمبر په سنتو عمل کوه الله به دلای چېر درکوي او چې دې ډاډه یې وایي چې یېرېږم نه دا مې طریقه ده نو طریقه دې بیا غلطه ده دا طریقه دې څه ده دا غلطه ده رفع الدین طریقه ښکلې سینې پورې لاس را اوچتوه یا د اوږو پورې یا د دې غوږونو پورې او هسې دغه به نه کوي چې یعنې هر یو خوشحاله ته مې هم خوشحاله کړې او دی مې هم خوشحاله کړې که یو ځای ته زه ورنه لوتم مولوي صاحب تللی و تعزیت له مولوي صاحب تعزیت کې لاس اوچت کړی و تاسو کې زما دا قصه بیان کړې وه نو تعزیت کې لاس اوچتول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دی صاحب او دغه مولوي صاحب به موږ سره په مجلس کې کېناستو پاسېدو ښه دا به وي نه چې زه ور ننوتم ځوان شیر لاس داسې نیولي دي زما په نظر پرېوت وي زر دا بټن بیا بندولی دي کویست دی بیا بند نو موږ ته څه پته ونه لګېدي چې ته په کومه لارې په دې که په دغه لکه خوا کې مشر کس ناسي ورځ چې سلام وګرځو زر دا ککرې دي چې ونیوه حاجي کېر وي ما ورته داسې وکتو او زینوم لیدی چې ما داسې وکتو وی پېژندو چې بیا زه داسې اسرې وګرځو بجرګ ما سرګر نو خټېټ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې عمل کوي الله به کامیاب کی او د پیغمبر په طریقو کې چې کوم خوندې هغه ال انسان ته محسوس شي چې کله د طریقه خپل کی الله دې موږ د پیغمبر په طریقه باندې د مرګ پوری ساتي او الله دې زموږ حشر د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره وکي او الله دې قیامت پورز موږ دغه د جنډې لاندې ودري هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.